الرحمن الرحيم بعد بتاع جريت سبلاش اللي كنا كيف سوى الشاكر ده يعني هو ده غبور ده قد صفش ده بيرون من نتاع غوري او غريلون اللي بيكون مليمتري مليمتري بيشالي ده غوري بس زورت انت ده صفه مع دمخي شو تيما ده صفر ده مخي ده غشار جيت ده غريلون دي تلميت ستايت مو يبقى يخلي دي درايفنج ليميت جوه زانت يو صفه مع ده بس هو يسمع يا تعمير ده زي بلس وشلو كي جوړو ده ده فاري وكاري صفه جوړي بس شب بدي شو دا غینه لږ درغه ته ګای څه په جوړې دی هغه ته دغه یو ګریډ ونی ورکړ کی تو هغه سر ونه ده کته جوړه هغه د کوي مچ څنګه جوړي ته جوړې کی ګډوړې نه کی اټو کی څه پتا درلې ته نه نه ته خپل کار کوي کته ځان د محدود کی کوم محدود نه کی ته دې کی کار کوي نو د دغه د خارا کې غواړي چې ما سره دا بیرون شارت کې دا ګډوړ کې را صفې دا خاتونه دي دارا ته وخیا نو دا دې کی بدای کلیک کی ګوره اوس اپ منشت خطر صحیح دی سر اف سی 1 شارپ دے ما کمپیوٹر اف سی 1 سم کار ام کئی پتہ سی بیا خپل کمپیوٹر کی کار دے گوی اف سی 1 دی کار نہ کئی نو درے وسی بیل تو بیا دتا گورا پدی باندې کله چې وګورئ ګورئ تا اوس کې کې استیو نو پدی چې کله کې وګورئ کې دلته شاته رالو ګورئ ته یو شنا لا امام را راو سره یې استیو ګورئ چې سلیکشن یې نیمه ده ګورئ اوس کا او کني غواړي پدی باندې ما کله کې کې دینه لري کې ګورئ څه شو پدی پوجي نه ارته چې دا څه کوي په دوم قدم کې دې سي ارتو چې اف دې په دې شاکر دې ارتو معنا چې ما د ټول خاتونه یا کوم چې څه زره سم هغه په نوی درجه په خایو مو داوی راځي دې اوس کل دا وخت زه ولې راغلم نه نه سر او دا نه نه کوم ګوره په اړه درځه زاوی چې زم کا ما ته کوم معنی نه شته صفه دې پس که دې زاوی یا تسیرا یا تسیرا دې په اړه زاوی چې زم په مغه زاوی ته دغه کله چې ارتو مون سره ان کې نه سره په دې کې مون سره بیا د نوې درجه نه بل ځای باندې مون سره نه ځي اوس دا نه نه خپل ارتو مې ان کړی نه سره صحیح چې ان مې کړ او ان مې واه چې ودل د سلیک کوم کله چې کته راځم ګوره کله چې شمه ګوره نه سره په دې چې شمه کوم کوم سیستم چې راځم په نوې درجه باندې اوس دې کې دلته کوم نه سره ګوره کله کې مې دلته وکړل نه حل تر ګوره بیا دلته کې کوم د ځای کې خو خط دلته واخله صرف قائم مزاوی والی تھا خط تھا بل دی مائل خط نرا دی مائل خط را دی بیو شر بیو شر زور تیما چی قیمت ور کا فرض کا درویس صحیح شو اور تا بوہ ما اور دی نیست زائی ور کو نہیں خیلی نیست بار دو کی کھان مالی وادی نہیں صرف مستقیم خطنو بانجی کرا چی آتو من سر آن وینجی نرسے شی کار کوي نو موږ سره په مستقیم کې دلته د کلیک ګوره چې موږ کوم نه فرما نه خبرې کوم هغه خبره نه مستقیم خاطر کبي ا دلته کلیک کوم زه په مخه نه پوهه پوهه به نه دا دا کو کار باید په کاری ډیر به وای چې بیا خپل لن سي درش نو نو دا د اټو کار ته پوهه او کجې نه به دا اپ کې بیا نو ته کولای شي ګوره تا سره بار دا دغه چې وصل د خط او ګوارې مور کولای شي هر ځای باندې 15 سره درې بین سره متر به ګوارې ورک او یا مزدا د زما پر ست دې سره د متر او ګوارې شو ټاپ او هغه اوس ځای ورته ورک او شپې ته درته دا هغه ځای دی دا ځای شو دا دا هغه ځای او شپې ته صحیح ویني نسته او په کله چې ارتو مون سره اني ارتو کې صرف ګوارې اخلي نه نسته خو زاهیو در سره نه وو د نمې کې کوم او د سلاړه ګوره قیمت ورته کوم دین سره متر ان تر کې او دواله واخسته خو زاهیو مون سره نه صحیح دا د ارتو کار صحیح په دوم قدم کې راځو انجنیر سره کله چې زه یو زاهیو جوړو مې نه سره زه راځم او په دې چې همې شکل په دادې درجه زاهیو باندې د ارتو ارتو نو ما ته د دې درجه زاهیو په سکرین باندې وخه صحیح نه نیسه زه راځم اول دا د 30 درجه ګورم تر څو ښکاری دا زاویه د 30 درجه دا ا کوم په دغه څه راځي دا به ښه شو وو راځم یو لینه کله چې دا لینه خپل ګوري ما ته زاویه نه زور تم کله چې زه په 30 درجه زاویه د نږدې کېدم نو ما ته توخې دا د 30 درجه زاویه دا یو علامه را توخې صحیح دی نو نه کار نو په دغه برابر شي په دې برابر کلیک کړئ صحیح نه نیسه او سیټینګ ته ورئ سیټینګ یو رته بیره دای ورته شل د تیاری معلوم یو سود اوی دي زه ورته په دې درجه ته کله تلم ته ماته مه فروخې و چې کله غونې دي نسته ګورم ښه کله چې دې درجه ته ورسې او دا به آن کې ځان کړی نسته ګورې کلیک به یو کې آن ګورې چې کله ګورې دې درجه ته ورسې نو
Mandragora Yoshin mi-a făcut o părună cum adică, n-ai din asta? Nu da si Yoshin mi-a făcut un sărătii, ce da, azi avea mărumă, azi avea de ești de rachetă. Mă, tot dată chelie, cum că nu vădeai poștii, da, de ești de rachetă. Ia eu bălă zi avea, vindă să rești de rachetă, pădeai vă rea chelie, adultă, da, mărumi zi avea, știi? Pădeai vă în poștii. Să avea vă tăine, au da, vă tecmară ei. Că bine să pe eu tecmar să arată, de camal nu auzi, au făcut tecmar, o suă, o să te năfi. Că domn că am văzut că de aici de chestia. Să ieși și unii alte. Că mușchil vă vane și zic. Să ieși. Bă, rază mă unii alte. Dus da, abject snap. Abject snap mă anasă o idea mâncată de actuale, că și de fapt de răi mâncată. Gora ni se vză că la ce abjects ne am că mă gora ca da ca mi am că gora abjects ne fri shark a o ze o len dat la mine se vaan ma ce de dă len suki na shuro ca să ide de de len suki na gora ca nu ce sum ra da ni din că o suma da care ce iar da va de suki na ei po pa hakikat ki da va fala ni de o ze da la nome ta este gora ca gora o sara na de na gori din mânga de sună vor apară pe jos. Că ele și sus a întâte ură de metru de ură de ei, că n-am mânga să răzumă. Da, e de catoare că e mânga ta ce călă tâta la nidiu, dacă de len sucă mânga ta fi și dacă de len da, en noctă da, ia scar noctă da, pentru că e că bine te răzumă de ele. Că e că mus a zis nevă la încă om. Ce anșă mă o len tare și îndată în inerse. Și dacă de te călă nici dișă, o dumat mața că e. Gore ce dau pădă, o ce dă, că zic elică mă. Că ce e zilec de rădări în tema, el oasă mă. Atât de tine care le reșim. Pura nehă de la nede. O ce care te reșim, nu ori agă de la maște. Pus că da, sună niște ei cum zanta. Guri, sună niște ei cum anu da nehă de reșim. E o defatoare mână de pe ei. Să-i ne gândește. Pădichii, via, eu să s-a vrit din ori. Crede via, e să ne bani, tă ref, chile, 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 eu în fărnă și dacă de auzi ce gândi că-mi cară. Băl met fărnă și dacă de auzi ce gândi că-mi cară. Băl met fărnă și dacă de auzi Nu că la ce dintre el dar azi mă, uz cu hâirea ta, ca ce e dănei fi, dintre vrea ce se plin că zor de unde a select clear altă. Să-i de, uz ok. Nu dintre gură, dar mă avea nu teză nu și-mi pe dacă. Lumea cu zbă de hat bani cu pălă dacă, mă tor să rămâși un zânge ole. Că de și ea zi de el de chile că-mi dat ea cu adie cu achile. Băl dacă mă avea nu teză nu și-mi pe dacă. De el mă vadă pușchini. Să-i de, ea eu, eu dă rechava nu-mi dat nici pălă dă rechava. În de ce sunt dumra de khatwan imra no de kar da bara bare shi da babes ne an ki ne se aurai ba shi urto ye match point ma da len match point no ma ben no do no au da ba en pen ba nim kar ki a kum kar match point ba kar ki au da bare shi o ki mi ki o che kar da razam ni na se ba len ra ko o ma da da che da khat ra ne zeshum ba kar che da khat di san da ki mo zo da re ko da ba san da no khara da ki kar che di khara che ma ga dal tam ki mo da re da ما دې خط ما بین نوم دغه او سند ته ذکر کوم چې کله علامه درته وو ته بس کله کوم غږ نه دا خط شروع کوي په شو وال دا دې خط ما بین نوم تا په دې باندې کوم څه نه ته په دې نه څه ور پسې راځو د دې کې بل سیټینګ ته راځم او سیټینګ کې دلته نکري سنټر سنټر په دې باندې انجینر څه دیو ډیره مې راوښه دا درته سنټر چې اوس د دې ډېری سنټر نه ځوانم چې کوم دې سنټر کې به وړکې شو باندې بل ډېر راځي نه به کې رسم کوم خو اوس چې بل ډېر راځم نو د دې سنټر نام معلوم دی دا سنټر به کوم دی دې دلته به دلته به پیدا کولای نه شو دې لپاره راځم چې اجکني تر رېټ کې کوم چې ډېر تر راځم او سنټر نقطه کې لیک کوم کله مې سنټر نقطه کې لیک کولای سنټر نقطه نه اوکی کوم او اوکی نه پس راځم ګوره چې کله ډېرې په مخې باندې ودرې کوم نو ما ته کې چې دا سنټر دا بطلع وزارة نو ده غطارو ده رو مركز يو تايش من الناس ده و ده بجسنيب كارونا فهم دي سيستم باني دي بيا رازم سيتنك تا سيتنك من رازم ده ده ركلي دي نوت نوت مانا ده نوتي مركز رازو دي جي بده ما ده برای شهرس بگو فارمت منوتا ده برای شم شو منوبار بورا ما سنه منوبار نشتا وزرق شوه ده كاين ينسه Razum da da shumë minu pa. Shumë minu pa dhe kërë këmë parmet minu dhe razum të orte në point. Sejni? Ma ta point pa që. Ja kërë që se një. Kërë që vëdi pa një kërë këmë një nëse. Vë da point të në dhe bë këmë shikë pa që. Sejni?
فرض غلطان زد دغه فلفونه راواخله او اوكيكه بدغش الشكل باني سي شو ور فارمر ته راځم او بیا راځم پوینټ سي شو پوینټ په دې شکل ګوره یو کینه سه ویولین راځم رسمو ما سي شو دې سي شو راځم ګوره دا پوینټ دغه نوټ په کومه ځای کې کار کوي طریقې د استعمال درته وایم سي لین می کلیک یې نو سه دوه لین زه ورته دا ختمه ده په لس مساوي پر پوینټ دوره کوم یو شرکی یو افسیټ یا شرکی چې به دلته وایي چې افسیټ باندې څنګه دا ویشل کی دی نه په دغه دی دا افسیټ ګور بیا دې وروسته راځو او بل طریقې د پټو په واسطه باندې دا خطو ویشي پلس مساوي بر نو د دې کار لپاره راځو چې یو ټیم دی ویټ دی آی دی دی ویټ کیبورډ کوم دی ویټ دیوې ګور ډي اي وي انټر وای کیږي سم شي ګور ښه بیا د انسر کوم شارټر دی بیا ته دیولې کې سي دي ډي اي وي کله چې دا ځکه کلیک کوم نو انټر وای کی تاسو راځه کمانډ ما سو ستا دا وای چې دا ابجیکټ را ده سلیکټ کړئ نه سي زه دې دا به ان کو چې تاسو دا یو څو هغه وښ ورته مدا ابجیکټ دی دا لین یو سلیکټ کله چې دا سلیکټ کیته دا وای په سو مساوي برخه وي شي نه ګور ال د نمبر اف سیګمنت دا د خط په سو برخو یا سیګمنت معنا برخې شي زور دې په بنځه برخو وي شي سره سره به وینې په دې سیستم باندې ته وي په دغه دوه قدم کې اوسمه نقطې ته تسې یو رنګ کړ زرا د فارمټ تر اذن او په فارمټ کې ورته دا د پوینټ سټیل ته زمایي دا ورته وي په دغه سیستم باندې اوس دا د روي دا به اوتومات دا شي نو بنچ مارک شته لوګ دې نه نه بیا ورته راځم یا فارمټ وینم تر اذن او ار راتم د تاسو یو کوپ یو سټیل کنه موږ سټیل باندې دته دیشو نه کپر ته اوس همدغه شی ولګا موږ چې ته راو وسه بیر تر راځو هغه اصلي موضوع موږ نه پاتې کنه رې به شو فارمټ ته فارمټ یو پټ سټیل ترې شو او سیټ دی دا لین په انده شان ته وایو اوس یې نه سره ویولین راخلم او د دغه پوینټ د مابین د مرکزی نقطې نه شروع کوم نقطه کو را د معلومه شو چې ته کې دغه نقطه ده د دغه مابین اوس را د نه معلوم اوس که چیرته انجینر سي زه دې نه وځم او ما په ابجیکټ سنیپ کې سیټینګ کې او سنټر کې لیک کړ ګوره سنټر انتخاب دی خو سنټر را د ډېرې او د دې شیانو کې د نقطې سنټر را د نشي خو دا ګوره د لې نقطه په وګوري دا نو دې کار د پاره راځم ابجیکټ سنیپ باندې رېټ کې کوم سیټینګ ته راځم او نوټ ورته انتخاب کوم ته ګوره دا د نقطې په اړه کې دی کله چې نقطې په اړه نوټ انتخاب کوم او کې کوم اوس ما د انجینر سي په دې د نقطې مو انټرېشن وما دوی چې د نقطې مرکز دغه کله محیط باندې ودرې دی هم د محیط کې لیک او دومات په دې سره دی او ستا د نقطې مرکز یو خو د دې جن په کار کوي د دې ته وګورئ چې دا باندې چې ابجیکټ په دې کې څه کوي هم دې سیستم باندې انجینر سره ټول کټول وي نو ډېر کوارډینیټ دی انټرسیکشن دی انټرسیکشن معنا د مابین نو تر اته وکړي یا د دوه خطونو ترمنځ تقاطع نو تر اته وکړي صحیح شو دا د دوه خطونو تقاطع کړي نه دا غو نقطه اوس ما ده نه کي صحیح ده زه راځم ګوره دا نقطه نه کي په چیرته راشم او د سنیپ تا او سیټینګ تر راشم او سیټینګ تر راشم او انټرسیکشن کې کوم او کي نو ګوره اوس ما تا کاندو نه شي دا یو نو دا دي کا خبره ده کله د کار کوي نه سي باندې سنیپ ته برېشي او سیټینګ به کړي او دلته برېشي سلیکټ آل ټو را ده خو کپره لري چې د موازی وي اپیریټ وي نه یو سي ټانجن وي یعنی اوپر تر مما اسوي انسیکشن انزرشن پرپندیکولر یو خبر نو مودوی څه شي نه دی ابجیکټ سیم دا ټول راځو نو سلیکټ آل به کې اوکی به کې وو چې تاسو کار کوي نه څه دغه نه لین واخلا او دغه دې ته چوره سي دغه دې هر خط باندې تا ده کوي نور کړه نه کې خو دې خط قطوال کې چې یاره خط باندې ولاړ ته چې ولې ستمه لري نه دا څه دې دې ها بس به کوي صحیح دی بس به بیا به دا نور سبا وي صحیح دی د دې ور پوسټ یا به شنه کوم ولې او دا ارتوم ولې دا شم دا و دا 3D ابجیکټ سیم دی په 3D کې کار کوي او دا ډینامیک انپوټ او لین وایټ او دا به سوشن دا خبره وسابه او سره د یو کومه صحیح دی بس کوم مشکل ده